الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رسول الله صلى الله عليه وسلم د جمعې د ورځې ډېر زیات فضایل بیان کړي دي په مختلفو احادیثو کې، او هر انسان هر مسلمان ته دا ترغیب ورکړی دی چې تاسو په دې عظیم ورځ باندې د الله رب العالمین عباداتو خاص اهتمام وکړي. په دې عباداتو کې د ټولو افضله ترین عبادت د جمعې په ورځ باندې هغه دا دی چې یو انسان وختي ولاړ سي مسجد ته، او د جمعې د خطبې د شروع کېدو څخه مخکې دی په مسجد کې، او د امام د راتلو څخه مخکې دی په مسجد کې. په دې باب کې ډېر زیات احادیث راغلي دي. ابو هريره رضي الله عنه حديث دي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائل اذا كان يوم الجمعه واذا جمعه بورز فرشتي د مسجد دروازو سره ولاړي، او دي سكي يكتبون الاول فالاول، دي لكلكي د هغه انسانانو نمونه دي کی چې هغه وخت راځي، څوک څونه وختي راځي د هغو نوم وختي لیکي، بیا چې څوک د هغه بعد راځي د هغه نوم لیکي. فاذا جلس الامام طووا الصحف، وای کوم وخت چې امام مسجد ته را داخل سي نو دی خپلې صحیفې خپلې کتابچې هغه بندې کړي. وجاءوا يستمعون الذكر، او بیا دی راځي د امام او د خطیب و خطبې ته غوږ نیسي. دا حدیث صحیح بخاری کې او صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی. دغسې بل حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه، په هغه کې فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې من اغتسل یوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، وای کوم انسان چې د جمعې په ورځ باندې غسل وکړي دا غسل ښه پوره وکړي. کله انسان چې د جنابت څخه غسل کوي داسې ښه پوره غسل وکړي، په اهتمام باندې غسل وکړي، او بیا د دې بعد دې راسي مسجد ته په اول ساعت کې. نو وای کله د چې اوښ د الله رب العالمین په لار کې خیرات کوي، بیا فرمایي وجي ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، وي كم إنسان چي پا دوام ساعت كي ولارسي كلا دي غوا أغدا الله رب العالمين پلار كي خيرات كرن. ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، وي كم إنسان كم مسلمان چي پا دريم ساعت كي مسجد ته ولاړ سي کله د چې یو پسه هغه د الله رب العالمین په لار کې خیرات کړي. ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب الدجاجة، او کم انسان کم مسلمان چې په څلورم ساعت کې مسجد کله د چې چرګه هغه د الله رب العالمین په لار کې خیرات کړي. ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة، أو كم مسلمان شي ببنزم ساعات كي مسجد تولارسي وقواكي دا أقيد الله رب العالمين بلاركي خيرات كرن. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر، وي كم وقت إمام مسجد تراسي نو بدي وقت فرشتي هغه خطبې ته غوږ نیسي او خپلې صحیفې هغه بندوي. دا حدیث متفق علیه حدیث دی، صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی. د دې حدیث په باره کې څه وضاحت کول غواړم. د دې حدیث په مفهوم او په معنا باندې اکثره خلک هغه نه پوهیږي،
یو انسان دی هغه به د خطبې سه نیمه ګنټه مخکې یا درې پاوه مخکې دی مسجد ته را رواني او دی وایي زه ډېر وختي مسجد ته رالم د خطبې د اورېدلو دپاره ما ته به د اوښ یا د غوا د خیرات ثواب میلاویږي. دا حدیث په ظاهره کې چې د دې کوم مفهوم دی هغه دا نه دی، بلکې کله څنګه چې تاسو ته معلومه ده په یو بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي ورځ چې ده دا دولس ګنټې ده. او که موږ نن سبا زموږ د ورځو وګورو هغه ته نو تقریبا هغه هم دغه د موجوده چې کوم ګنټې دي هغه دغه دولس ګنټې دولس ګنټې ورځې او دولس ګنټې شپه یي. ځینې وخت ورځ پورته شي، ځینې وخت شپه هغه دغه دورانیه او وخت هغه زیات شي، خو تقریبا اوسطا دولس ګنټې ورځ دولس ګنټې شپه. اوس چې کوم انسان دا غواړي چې هغه ثواب وګټي چې په حدیث کې دغه په باره کې راغلی دي چې ګواکې ده یا اوښ یا غوا خیرات کړ، نو ده ته دا پکار ده چې کم از کم د خطبې د شروع کېدو سه څلور یا پنځه ګنټې مخکې دی مسجد ته راځي. که بل فرض خطبه او اذان پر یوه بجه باندې کېږي، نو ده ته دا پکار ده چې دی پر د لمر ختو بعد اووه بجې اته بجې نه بجې باندې مسجد ته راځي. دې د وجې سه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دی به د جمعې په ورځ باندې ډېر وختي راتلله لمانځه ته. دغسې د په دې باب کې نور هم زیات احادیث راغلي دي چې په هغه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت ته د ترغیب ورکړی دي چې تاسو د جمعې په ورځ باندې وختي مسجد ته راځي د خطبې اورېدلو لپاره او د عباداتو او د نفلي منزو د قرآن مجید تلاوت د سورة کهف تلاوت او دغسې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود و سلام پیښول د دې ډېر عظیم فضایل راغلي دي په مختلفو احادیثو کې. د ابو سعید الخدري رضی الله عنه حدیث دی، دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې کومه ورځ د جمعې ورځ دي نو فرشتې راځي او هغه د مسجد پر دروازو باندې کښېني او چې کوم انسانان وختي راځي د هغو نومونه لیکي. فإذا أذن المؤذن وجلس الإمام على المنبر طويت الصحف، أو كم وقت أذان وسي أو إمام أو خطيب پر منبر باندې کښېني نو په دې حالت کې بیا دی د خپلې صحیفې او خپلې کتابچې هغه بندوي او مسجد کې داخلیږي او دوی خطبې ته غوږ نیسي. دا حدیث هم په مسند احمد کې موجود دی. دغسې یو بل ډېر عظیم حدیث دی چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه انسان ډېر عظیم فضیلت بیان کړی دی چې هغه وختي راځي او د خطبې ته غوږ نیسي. د سلمان فارسي رضی الله عنه حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لا یغتسل رجل یوم الجمعه ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهن ونا غسل نكي د جمعې په ورځ باندې یو انسان یو مسلمان او بیا چې دی ښه پوره طهارت وکړي په کور کې او تیل ولګوي عطر ولګوي او بیا دی مسجد ته راشي په داسې حالت کې چې دی بل څوک نه کی په عذاب، مطلب ځینې خلک راسي او دوه کسان ناست دي دی په زبردستي د هغو په مابینځ کې کښېني هغو باندې هغه ځای تنګ کړي دا کار هم نه وکړي او بیا امام ته غوږ ونیسي او په ډېر غور و خوض باندې دی خطبه واوري مګر وإلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. وإذا كم إنسان دا يوسو كارونا وكي غسل وكي شبرة تهارت باندي تهارت وكي أو بيا تيل ولا جي عطر ولا جي مسجد تراسي وقت راسي أو نور حاضرين دا دسا بعذاب نسي خطبة غرج ونسي، نو الله رب العالمین په دې کارو باندې د
د دې جمعې سه واخلې د ترتیرو جمعې پر چې کم ګناهونه د سه سوی الله رب العالمین هغه ته معافي. دا حدیث صحیح بخاری کې موجود دی. دغه سی په ابو ذر رضی الله عنه هغه حدیث هم په دې باب کې موجود دی. د ابو هريره رضی الله عنه حدیث هغه موجود دی صحیح مسلم کې راغلی دی. د ابو ذر رضی الله عنه حدیث سنن ابن ماجه کې او دغه سی صحیح ابن خزیمه کې موجود دی چې هغه د دغه کم کارونه چې ما ستاسو مخکې ذکر کړل د دغه کارو او دغه فضیلت د جمعې د ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. دغه سی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه هغه حدیث هم موجود دی. خو په دې باب کې زه تاسو ته یو بل ډیر مهم حدیث دی، یو ډیر عظیم فضیلت په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې بیان کړی دی. هغه حدیث دی د اوس ابن اوس رضی الله عنه حدیث دی. فرمایي چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من غسل يوم الجمعة واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام فاستمع له وأنصت. والنبي عليه السلام وفرمايل كم إنسان دا سلور كارونا وكي دا جمعي باوراز باندي. أول كار غسل وكي شبرا غسل وكي واختراسي شبرا واختراسي او پپشو باندې راسي په ګاډي کې ناراضي او ودنا من الامام فاستمع ولم يلغو او چې مسجد ته راسي امام ته نږدې کښيني په اول صف کې کښيني او په پوره فکر په ډېر اهتمام باندې خطبه واوري نو ويكان له بكل خطوه عمل سنه أجر صيامها وقيامها. الله أكبر. دير عظيم فزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم ده دي إنسان بيان كريدي فرماي وكم قدمونا شدما ستة أخستي دي وإذا هر قدم ببدلكي ده هر قام ببدلكي بألا رب العالمين دت ده يوكال سواب أو أجر واركي ده تشيشي کلا د چ یو کال روجینی ولی او یو کال د شپې عبادت قیام الليل کړی دی. ډیر عظیم فضیلت دی. د دې مثال داسې دی، اوس یو انسان دی د هغه د ده د کور او د مسجد په مابین کې 1500 قدمه لار ده یا 300 قدمه لار ده. د غسل وکړي، ښه پوره غسل یې وکړي، طهارت یې وکړي او دغه سی وخت رالی مسجد ته، مطلب 8 بجې باندې، 9 بجې باندې مسجد رالی، 10 بجې باندې خطبه شروع کېدو سه 2 ګنټې، 3 ګنټې، 4 ګنټې، 5 ګنټې مخکې رالی مسجد ته. او دغه سی دی په اول صف کې کښېنستی، امام ته نږدې کښېنستی، او د دې سره سره د امام خطبه په ډېر غور باندې واورېدل. نو په دا کارونه چې دی وکړي، ګواکې دی که چیر د ده د کور د مسجد په مابین کې 1500 قدمه لارې، ګواکې ده 1500 کاله روژې ونیولې او 1500 کاله قیام الليل د شپې عبادت وکړي. که د کور د په مسجد مابین کې 1400 قدمه لارو، ګواکې ده 1400 کاله د عبادت وکړي. که 300 قدمه لارو، ګواکې ده 300 قال روجي او قيام الليل اغ عبادت اداك. دا حديث با سنن ابي داود كي موجود دي، سنن ترمذي كي موجود دي، سنن نسائي كي موجود دي، سنن ابن ماجه كي موجود دي. او دا غس امام ابن خزيمه رحمه الله با خبل صحيح ابن خزيمه كي دا حديث سيكر دي. او دا غس دا حديث سيكر دي چا امام ابن حبان حاكم دي طوله دی حدیث ته صحیح حدیث ویلی دی. دغه سی د جمعې د ورځې دونه عظیم فضیلت دی چې په دې باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د عبدالله ابن عمرو بن العاص رضی الله عنه حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما من مسلم يموت يوم الجمعة او ليلة الجمعة الا وقاه الله فتنة القبر
وای کم انسان چې د جمعې په ورځ باندې یا د جمعې په شپه باندې دی وفات سي، الله رب العالمین به دی د عذاب قبر د فتنه د قبر څخه به دی بچاوي، ده ته به نجات ورکوي. دا حسن حدیث دی، امام ترمذی رحمه الله دا حدیث ذکر کړی. دغسې په هغه وختو کې چې په هغه کې عبادت کول ډیر فضیلت دی، په هغه وختو کې یو وخت دی هغه ته د لیلۃ القدر شپه وایي. که څوم په ټول رمضان کې، رمضان مبارک چې کومه میاشت ده، په دې کې عبادت کول دا فضیلت لري، خو د لیلۃ القدر هغه شپه چې په هغه کې الله رب العالمین قرآن مجید را نازل کړی دی، په دې شپه کې عبادت کول دا نور اضافي فضیلت لري، بلکې په دا یو ډیر عظیم فضیلت لري. په دې باب کې قرآن مجید کې الله رب العالمین یو سورت هغه را نازل کړی دی. قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بنساء يا تندي سورة القدر تطول دديش بيسر متعلق دي. بديك الله رب العالمين فرماي شوي دا دير عظيمة شبادة أو تسخى برقريتش دا سون عظيمة شبادة ويدا دون عظيمة شبادة بديك الله رب العالمين قرآن مجيد رانازل كاريدي او په دې د دې شپې عبادت کول دا بهتر دی در زرو میاشتو در عبادت. که یو انسان په دې شپه کې عبادت وکړي، ګواکې د زر میاشت د الله عبادت وکړي. او وای دا دومره عظیمه شپه ده چې په دې کې فرشتې او جبریل علیه السلام دنیا ته رانازلیږي. او دا عظیمه شپه ده چې په دې کې سلامتیا ده در هغه وخته پورې چې دا لمر هغه راخیږي. دغسې د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث دی، دی فرمایي چې دخل رمضان وای رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې رمضان مبارک میاشت رالل، نو نبی علیه السلام وفرمایل چې ان هذا الشهر قد حضرکم ويدا مياشتا رالا حزير رسول وفيه ليلة خير من ألف شهر أو بديك داسي وشبادا شد دي عبادت كولدا دا زر مياشتا دا عبادت صغورة أو أفزالة بها فرماي ومن حرمها فقد حرم الخير كله ويج كم إنسان دا دي شبه دا عبادت سمحرومة سينو دا إنسان دا خير سمحرومة إنسان دي ولا يحرم خيرها الا محروم او ددي خير س ددي د شپې د عبادت سنن نه محروم کیږي مگر هغه انسان چې هغه یقینا محروم انسان دی، خير س محروم انسان. دا حديث سنن ابن ماجه کې موجود دی. دا غسي په دې باب کې نور ما حدیث راغلی دی. یو اخیرنی حدیث تاسو مخکې بیانوم، د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی. دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وای کم انسان چې د روژې د میاشتې روژې ونیسي، د رمضان مبارک روژې ونیسي، د ایمان د وجس ځکه دی پر الله باندې ایمان لري او د ثواب او د اجر په نیت باندې دا روژې نیسي، د ریاکاري دپاره یې نه نیسي، د سمعت دپاره یې نه نیسي، بلکې د الله د رضا دپاره یې نیسي. نو وای غفر له ما تقدم من ذنبه، په دې باندې د ده مخکني ټوله ګناهونه الله رب العالمین ده ته معافي. ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. او کم انسان چې د ليلة القدر د شپې عبادت وکي، نو الله رب العالمين د ده ټوله ګناهونه د ته معافي. دې د وجه سه به رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله هم په اخرنۍ لسو شپو کې د رمضان مبارک
په اعتکاف کې کښېناستي عبادت به کول او دغه سبه د خپل کور شزي او د ټوله د دې شپو د عبادت او ترغیب به هغه تور کوي. الله رب العالمین دی موږ ته هم په دې مبارک شپو کې د عبادت کولو توفیق راکړي. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.